څنګه ټول شیو چیپس خورو ان شاء الله چې شبنه ترګي شه ما ته چا کمنټ کړو چې سبزی طریقه ورشوا واشه پلاونه تل پخاوي اوس دغه به په حق داسې مزدار چې له واشه نه به هغه لوري خو به ټول کمنټ کوي موږ سبزی نه خورو موږ کدو نه خورو شه زه نن ته پخاو کدو نوې طریقې سره داس دکو به تل خورو ټماټر روجا مرچ ادا دال دی چړو دال دی دمه خسته کړی دی کدو می چترې لای دا بس پیاز رکیږي پیاز چې کله سرسي وړو چې په بدا ټول شیان یوجا ورچو دا ګورو داسه دا لاړل ټماټر داس کدو ادا چړو دال وبو یو پیاله الج مالګه اوس مو کوکر داسې پسې بند کا تا وګورو اوس په 5 منټ سیټه واخلي 5 لا 7 منټ بیا زه ورته راځه تاسو ته ښکاره کوم دا باره ماحول جو چې نن چت ته لاړ سو تاسو موږ ول چت نه دلدلی شه دا وګورو دی موږ ول چت ته کله چې سیګنل نه وي بیا دلته راځو چاردیواري ستا دا وګورو دا سولر سیسټم دا ډیش انټینې دي دا مو نیوز پاره لګولې دي او دا موږ ساده هړ پړ کلای ډېر چې ګنن تشکار کوم دا له پردې دي تاسو به وایئ چې دوره سیسټم مو دي سولر سیسټم مو دي ایسی ګان مو دي هغه د یو سیسټم مو به تاسو ګرمي ته ولې بټابات ته تلیو خو دا ناکام دي دا سولر سیسټم ناکام دي دا ور موږ ایسی ګان او اگزاست دا رنګ په پراته دي نه چلای سولر سیسټم الته کامیاب دا چې چیرته بجلی کله راځي دلته خو موږ په 40 غنټه واده یوه غنټه بجلی کلی چې بس خو دا د چې ورځې شکار کوي چې لمر سختي به شکار کوي خو ګرمي نه تېرېږي هسې مو ایسي ګان ولګول خرچې مو وکړئ بس چې ما وله منو نه پیژه یې بټابات ته جو ښه ارزاني دا شکشلې ګرمي تېره سي دا زرانه کدو ترکاري تاجروي هر شایشه مزدار پاخسلی دی بس اوس په دا سور کوو کدو الدا طریقه ما خپل پنجابی ملګری نه پس د کړه ته لاهورای دا یره داسې په پښتن کاو داسې مزدار وو چې موږ ته راکم موږ ورته چې دا د چی شاور چولې دی موږ به نو سره منل چې تا د کدو دا د طریقې باندې په ته موږ په لکه پته نسته چې بل ډیش په دا ورالل هلدی کورکمان دش به هلدی ورچول دی او چې دنیا به ټکول او راچول هر سبزی ته به دات ورشيان ورچول د تاسو مزدار بلګیدو بس په دې طریقې چې کدو په کو به تاسو جانو تا شو دوس رول نکاو چې کدو مو په ته موږ نه خورو امور غریبه وګرځت سره شوري چې مسته به تزیډ ک ټماټر ته به انګای ته ورواچو هغه خرات ځکه چې کدو په پوخې تاسو ته بشنه لګي چې داسې کدو پوخ کو بیا به ماته وایو ایګوته د مساوچې چور مزدار طریقه دې شولې ده ان شاء الله تاسو بیا وګورو دا وګورو فول اینڈ فاینل لوک اوکے جی جزاک الله حافظ یوټیوب پیج هم خلګو یو ویډیو خو الته ګورو کنه اوکے جی الله حافظ